عقل مال درنه کومه ولې شور ولې غوغا ده ولې جلا ده په غریب پورې خندا ده ولې بم دی او درزا ده ولې تنګ یم په کور کې ولې سوځم په اور په جومات کې بم نځېږي ولې سرې وینې بهېږي په جومات کې بم نځېږي ولې سرې وینې بهېږي د وړوکي بچي سر ته یې سرتوره مور جړېږي سرې لمبې دې سور ته لور دی دا پښتون په وینو سور دی دا وطن ولې رنځور دی دا نه د دوایې نه د ساختونو مسله ده دا نه د دوایې نه د ساختونو مسله ده زمونږ په یو بل پسې د زړونو مسله ده ته بیا یو ځل یې ووایه چې تا باندې مین یم اشنا زما شان لږه د غوږونو مسله ده سایل صاحب وایي که نه کومه جذبه مې ستا د زلفو بندیوانه نه وه کومه جذبه مې کومه ادا دې بې ایمانه نه وه ما پکې تل د پرهرونو جامې واغوستلې په دې کوڅو کې ملنګي دومره اسانه نه وه ما خو چې چغه کړه تمامې پښتونخوا واورېده خدای زده ولې رسېدلې تر جانانه ما خو چې چغه کړه ټولې پښتونخوا واورېده خدای زده چې ولې رسېدلې تر جانانه نه وه د الزامونو نه یې ځان لږې کوه سایله مینه که مینه وه نو څنګه به نادانه نه وه ځینې وخت کې به له تا نه زه هېرېږم هم خو ځینې وخت کې به زه ډېر در یادېږم هم او ځکه د غر غوندې خبرې په زړه نه اخلم خو زه په وړه خبره خفه کېږم هم ځان صبرول غواړم تعویض کول غواړم په جار ویل غواړم تا هېرول غواړم زړه کول غواړم سم جړېدل غواړم ځان مې دا ستا ځوانۍ ته لوګې کول غواړم او زړه وایي ستا نه هغه زه به تل غواړم او زه هم منصور په شانتې په دار ختل غواړم ستا په مړوند باندې زه سرې ښودل غواړم او ستا نه لږ لاس نیسم دنیا سیزل غواړم ژوند زه ډېر ستړی یم دمه کېدل غواړم او لږ شان رامخکې راته دنیا کتل غواړم او د خپل لالي ارمان مې پوره کول غواړم لر زنده‌باد پښتانه بر زنده‌باد د باچا خان د مخه ټول شنغر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړ لمر زنده‌باد رڼا سپوږمۍ هم کوي خو مړ لمر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یو به نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد د چا ښایست زنده‌باد د چا نظر زنده‌باد یا به نو ګله یاره ستا مازدیګر زنده‌باد او شربت ته یخې شربت د نوې ګوړې رس خو د کور زنده‌باد ستا د نقابه لوګې زما صادر زنده‌باد قربانۍ ما ورکړې دی تش په سر زنده‌باد او دا وطن چا ذات ته نه یو خبر مړې سترګې به وصال کړم او کوی سیزم تصویر د ځان سره سنبال کړم او کوی سیزم زموږ د کور په کچه تاخ کې ستا زاړه خطونه د زمانې ته یې مثال کړم او کوی سیزم ما له رقیب ستا د څادر یوه ټوکړه راکړې حیران یم جوړ ترېنه رومال کړم او کوی سیزم لا یې تر اوسه د غریب د حق تپوس ونه کړ چې دا شتمن خلک حلال کړم او کوی سیزم لا یې تر اوسه د غریب د حق تپوس ونه کړ چې دا شتمن خلک حلال کړم او کوی سیزم نن یوه کونډه بېوسۍ دې حد ته راوستله ویې بچي عادت په سوال کړم او کوی سیزم د زړګي کور ته مې هر غم په نیمه شپه رادرومي عجیزه بل ورته مشال کړم او کوی سیزم یاره ډېره مننه اعتباره
خدای دې مړ کا اعتباره خدای دې مړ کا انتظاره خدای دې مړ کا ته راځې که نه ماښام شو ورې باره خدای دې مړ کا ته راځې که نه ماښام شو ورې باره خدای دې مړ کا خپله یاره په تا مړ یم خپله یاره خدای دې مړ کا خپله یاره په تا مړ یم خپله یاره خدای دې مړ کا او په غرمه تپوس له راغله انور صاحب په غرمه تپوس له راغله وی بیماره خدای دې مړ کا په غرمه تپوس له راغله وی بیماره خدای دې مړ کا یو نتکۍ وه را دې نه وړه یو نتکۍ وه را دې نه وړه دیاري ماره خدای دې مړ کا او د چا یاده نیمه شپه شوه د چا یاده نیمه شپه شوه زه اوزګاره خدای دې مړ کا او د وطن سپرلي مې بایلو د وطن سپرلي مې بایلو قرضداره خدای دې مړ کا او یا ساګره کېنه ښکارې یا ساګره کېنه ښکارې یا چیناره خدای دې مړ کا سړی وجي ښځو چې زلمی وجي هر ښکلی په ده پسې سم به لیونی وجي دا د زندګۍ په لاس ګوته کې غمی وجي خپله د خپل ځان نه و چا پسې پردی وجي اوس دی لکه وچ چینار د باندې سپرلی وجي دومره مې خپل شوی اوس څومره چې پردی وجي او د چارمانو ده او د چا زړګی وجي داسې دا ساګر نه و دا چرته ژوندی وجي دا چېرته ژوندی وځي او ربا په هر ټنګ دی ورغلی پر هرونه سپړي لکه چې ته هم کلاشنکوف خوشپېلی دې نشته او کفن دې وړی و سنګر ته په برکه کې راغلی پښتونه بالکل جبخانې خو پګړی دې نشته او اوس خو یې نوم واخله چې چا در سره جنګ کړی دی اوس خو کیسه د هېرېدو نه د تڼی دې نشته او نور خو انسان یې په خاصیت لکه د پړانګ غوندې بس دومره فرق در کې نشته خو لکې دې نشته او په دې دنیا کې د دې رنځ مداوه نه ده شوې ته مې سینه کې هغه درد چې ګولۍ نشته او شاید چې تا به په خپل زوی باندې تعلیم کړی وي ډېرې مودې نه زه تا وینم چې والی دې نشته او څوک مې تپوس د جامو نه کوي خو چې مونځ ته ودرم 50 کسان به اواز راکړي چې ټوپی دې نشته او منظر د چم پورې راغلی و خو بیرته لاړو چې ماشومانو ورته وویل لیونی دې نشته مور چې مې نظر په ایمارو چې اچولې دی اوس مې ستا تصویر د کار جامو کې اچولی دی او زه د تشتونو په شان ویلې کړم ویسکم زه د تشتونو په شان ویلې کړم ویسکم ستا تصویر مې ځان ته په اوبو کې اچولی دی وایې مینه او مذهب مې دواړه یو ځای ته راوستي دي مینه او مذهب مې دواړه یو ځای ته راوستي دي ستا د زلفو تار مې په تسبو کې اچولی دی